الله وبركاته. زي ما شاء حسين او دا کوم څه تعریف محتاج نه تاسو پیج نه انډري زما پس ټایم نه تعالی لا بیس ټو بیس ملاقات نو د درې ځله نور مې چانس راغله د ملاقات نه شوه نن یې دا خوشالي خبره ده دوی زمونږ پته مګره کې برانچ کولاو کو جی او نن راغلی چې ګپ شپ ورسره لګو تعالی السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ څنګه جلم ته ماګر څنګه محسوس کیږي ډیر مننه تاسو دراتګ او ته ملګرا خو مخکې ما ویل دي یو څو بلاګ سیمولې مې زو غواړم چې دا کړه ته ملګری کړې ځکه دې ډیر ګرزه په پروګرامونه کله برزو کله د سی کمبټ سیټ زو کله یو ښه نو ته ملګرا خو تاسو ته کا خپل کور چې می ته تاسو را ډیر مین راکړي د ګوجم د تاسو کول او نن یو مین وجه ده ما ګورې وکړ د قربان په نظر نه مې زه وو خصوصا هغه سه ملاو شم ته ډیر ټیم وکړ ان شاء الله قربان به عمر راځي او زموږ جسونه منوال دي ټول برازي به خیر سره وعليكم السلام ټول برازي کله چې موږ دې اوپننګ کوو نو ان شاء الله ټول ملګری برازي اوپننګ یې راځم څنګه نن ان شاء الله سون هفته کې ان شاء الله دننه دننه الډي افیس کولاو وي ګسوک ملګری راتل غواړي نو کسان شته دي رونو شته وي پریټ کوي اوپننګ بوله زر تر زر کوي نو رم دې د برانچ سره اراده شته کنه نو رم نو دګونو کې بالکل لا پر دې یا وغيرها ارادم شته په ډیر کې فرست ټایم اوس دې ته ملګری کوم کولا کوم دلته ګورو ان شاء الله ک بزنس خو دلته نو بیا برم نه راته د ډیر ځای ته خاص کر امر شوی د لیکلی ته خالګي او افس ته خیر سره خو دې نه پز زم بنیر دی راته بنیر ګورو یو بل برانچ کولا وی ان شاء الله ایسون اس پوسیبل او کوشش کوم چې خپل بزنس ایکستند کوم دا کوم پټانه چې دغه لرن زم افس ته راځي مو غواړم چې مو دوه خپل خپل برانچ نور سو چې دوه تکلیف نه وي ان شاء الله ښه جی او نیکسټ مطلب کم منتر ویزیت شته کنه ویزیت ان قریب ان شاء الله ترکی ته دی سو وجو نه د بزنس اکټیویټیز د وجن لګ دی لشه وی دی خو ان شاء الله ترکی ته می پلان دی ان شاء الله اس نو پاسو نو زم ګونډه د انتظار مون سو سره لایو ډیر نه ته په کور کوی ډیر مې روان نو مینوال ته بس پیغام دا کوم پیغام یا میشه زو ویډیوز کې ویم دا سی یو خو ځوانان زمونږ کې په سوشل میډیا باندې راځي دا سپورټ کوي ځکه چې دا دو مهنت وی په دې باندې ځان ته کیمرې پیدا کول ټایم وستل دا غدا ویچر په دو باندې د خپل کلی نوم جوړیږي دا نه مخکې ما خبر وکړه دا ملګری مې دوم چې دا کوم کلی سره تعلق ساتي زم نه خاص تعلق سره نه خاص سره نو خال به پتا ځو باندې خیسته کړی دا دو درې ځوانان تکړه پیدا شي وس خال به مخکې ټوپې مشهور وي جی سر ویل نو موږ سبا غواړو چې سبا سره دا مسوي نو مالي تاسو نو مخلي وجه خال دغه په کسان مشهور دي بالکل په خت طریقه سره خی می سره تاسو کوشش کوئ سوشل میډیا سره دا خی استعمال کړئ د خپل علاقې پازیټیو سيزونه دنیا ته وخایې دنیا د دې پښتون ولس کم چې ډېر پاجبا ایمیل دنیا ته تللی دی کنه تاسو کوشش وکړئ چې دا مطلب ځکه دا د نیم ټیم مطلب لکه یوټیوب استعمالوم کنه زه زیات تر چې ګورم دا مطلب د انډیا څخه نه کنه او وو یو بل سپورټ کوي زموږ په تانه یو بل نه سپورټ کوي دا به بختي دا بد نصیبی دا هغه مطلب زه وای تاسو خبر لرم دا به دا وای ورکوډ چینل هم ګورم کنه هغه د مطلب می جن تقاب وای سپورټ کوي دا زموږ بد نصیبی دا زموږ پښتون ولس چې په خطر روان دی ورس پورې ده نو دا غي مې وځي دا زموږ د یو بل کامیابی ته نشو کېدای یو بل کس کامیابی یې موږ کوشش کوو چې د خپل نه به څنګه راکړو موږ دا کوشش نه کوو چې دا غن زده کړو چې به دا سره د پلان کې مقام تر رسیدلې دی یا تل دی سوج نه تل دی یا سره کې نه نو کله موږ پښتون ولس کې دا شعور پیدا شو د نفرت زمونه ختم شو او حسد زمونه ختم شو او خپيره کاغذ زمونه ختم شو دا پښتون ولس په دا پګړې نمر په شانو زله ټول دوګي کوالټي اني موجود دي کوالټي زما کوالټي موجود دي مهمان نوازه خلک دي مهنت کشه خلک دي انا بدا سو خامې دي او الحمدلله زو چې کوم نیو جنریشن دې تدې مفت دي جی پوه دي په هاند دي خیره ان شاء الله په دې باندې به موږ کوشش کوو تاسو کوم در خاصه په سوشل میډیا باندې د مینه محبت پیغام خپروي نو ان شاء الله ورځ نو ورځ به دې سره شي هر سوال لا پټ ټیک ټاک نو زه کوم قدم نه بوختانه سمرم سپورټینګ کې دی باندې زه کوم چې دا ډېر زیات ته ان شاء الله ان شاء الله مو تاسو وی ډېر په هاند دي د خیره سره ایجوکیټډ دي او ان شاء الله په دې باندې به کار کوي دا ټول کوم دی یو بل سره سپورټ وکړو د یو بل مرسته وکړو نو الله پاک به دا کام زلای ان شاء الله باذن الله بس اجازه پو ډېر مننه ګران الله دې خوشاله کړه الله دې کامیاب کړه او ډېر خوشاله شم تاسو پر اتګ باندې ان شاء الله اوس به ملاقاتونه کی موست ویلکم هر کله راشه د ډیره او د تیمریګر خلکو ته درخواست دی هر کله راشه موست ویلکم بس اجازه ورکړه په درخواست الله امر سیم دور کی اجازه السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته